وای په هر بدلون خپل انقلاب چا سره نه بدلوم، په هر بدلون خپل انقلاب چا سره نه بدلوم، زوړ باچا خان په ځوان شباب چا سره نه بدلوم، د رنجیت سنګ بچي زما په بچو مسوروه، دا خوار پښتون په ټول پنجاب چا سره نه بدلوم، زه په د هر قسم دښمن نه هم جانان جوړوم، په میزایلو م خپل رباب چا سره نه بدلوم، زما خالی په هدیره کې دغه مړه جب خان په سنجدت او امیتاب چا سره نه بدلوم، ازغی پښتون د وخت چپو وهلی پښتون د پردی خاورې په ګلاب چا سره نه بدلوم، دا دوزخي ژبه او دا زما د خاورې عذاب د خوخو خلکو په ثواب چا سره نه بدلوم، زما د خړ وجود افغان ستا خیرونه شمله د بل احرام او په حجاب چا سره نه بدلوم، ما ته چې څوک کنځلې وکړي ورته خوله ماتوم، خپلې کنځلې په کتاب چا سره نه بدلوم، خپل انارګل او ډیرانګل او تورلالی او تورې عزت مآب او په جناب چا سره نه بدلوم، منظره یو څاڅکې خوله زما د ستړي مزدور پاس په جنت کې په شراب چا سره نه بدلوم. وایي چې ورته داسې لیونی خوشحال وختو، چې ورته داسې لیونی خوشحال وختو، غمې کوه قاضي صاحب دار د جوړې ټال وختو، چې ورته داسې لیونی خوشحال وختو، غمې کوه قاضي صاحب دار د جوړې ټال وختو، لاس یې اوچت کړل ما ویل امن به دعا کې غواړي، خو د پښتون دغه نیولی لاس ته سوال وختو، لاس یې اوچت کړل ما ویل امن به دعا کې غواړي، خو د پښتون دغه نیولی لاس د سوال وختو، مشر زما استاد خویندو لوپټې خرڅوي، مونږ وی نظام به جوړوي سړی دلال وختو، مشر زما استاد خویندو لوپټې خرڅوي، مونږ وی نظام به جوړوي سړی دلال وختو، اوس زما تور بچي ته وایي تیاره تاره اوستی، بیا به د خپلې ژبې پرېږئ که بلال وختو، اوس زما تور بچي ته وایي تیاره تاره اوستی، بیا به د خپلې ژبې پرېږئ که بلال وختو، او اوس خو ته هم زما د سرو وینو جواب وغواړه، زما د وینو څاڅکې ستا د زنې خال وختو، نظر مې ستړی شي چې اوس یې د بام سر ته رسي، مونږ واړه شوي یو که ستا د کور دیوال وختو، چې بادي هم وچیړي سرې لمبې په ما لګوي، د وطن سره جنډه خو ستا د زلفو شال وختو، ما یې څلور شعرونه واورېدل په جار مې ووي ستاسو اقبال خو خفه کېږمه خوشحال وختو، ما یې څلور شعرونه واورېدل، ما یې څلور شعرونه واورېدل په جار مې ووي ستاسو اقبال خو خفه کېږمه خوشحال وختو، چې څومره چیړي زما مینه زیاتوي ورسره، عجیبه کار دی په رقیب کې خو کمال وختو، او زه خپل ایمان سزا نه بچ کړم او دا خلک وایي، زه خپل ایمان سزا نه بچ کړم او دا خلک وایي د وطن ججم د منظر صاحب مینهوال وختو، ډېره مننه. وایي بس نورې سپینې خوند نه کوي نور به د کافر کی، بس نورې سپینې خوند نه کوي نور به د کافر کی، که یو ملا نه پاتې شوه څلور به د کافر کی، ته چغې وهه کښېنه چې الله د ټولو یو دی، هغو سره خپل علم دی په زور به د کافر کی. ما څه پوښتې چې ولې د اختر په ورځ قاتل شوم، ما څه پوښتې چې ولې د اختر په ورځ قاتل شوم، قسم دی چې د تشو لیچو خور به د کافر کی، سړی به د دې ظلم انتها ته څومره ټینګ شي، دا چغې دا لوګي او دغه اور به د کافر کی، د 5 سټار برګر خوري ته ځکه مسلمانې روټۍ چې پکې نه وي داسې شکور به د کافر کی، ته وایې صبر ښه دی خدای صابر دی، خو قسم دی په غاړه د زړو جامو پیغور به د کافر کی، سحر او مازدیګر چې پکې ویر د بچو اورم، جومات نه لږ بهر شه داسې کور به د کافر کی، سحر او مازدیګر چې پکې ویر د بچو اورم، جومات نه لږ بهر شه داسې کور به د کافر کی، هر تور چې شي راپورې د جانان د سترګو تور شي، تکړه دې شي دا خلک په کوم تور به د کافر کی، چې تا ته په هر حال کې پراټه کی دی پشکور کی، چې تا ته په هر حال کې پراټه کی دی پشکور کی، او خپل سپور خوري نو داسې مور به د کافر کی، چې تا ته په هر حال کې پراټه کی دی پشکور کی، او خپل سپور خوري نو داسې مور به د کافر کی، منظر نه د غم واخلي تر ماښامه به زاهد وي،
سګپ نه د پلار د وختو پور به د کافر کی. ډېره مننه جي، ډېره مننه جي. که نفرت کوي نو حد کوي، مینا که نفرت کوي نو حد کوي، دواړو کې محنت کوي نو حد کوي. شته جانان ژوندی دی او مولا کاکا ذکر د جنت کوي نو حد کوي. شته جانان ژوندی دی او مولا کاکا ذکر د جنت کوي نو حد کوي. وای تا د خدای وحی پاتې شه وګوره چې ست کوي نو حد کوي. وای تا د خدای وحی پاتې شه وګوره چې ست کوي نو حد کوي. هر حکم منی پښتون چې حکم وي او بیا چې بغاوت کوي نو حد کوي. هر حکم منی پښتون چې حکم وي او بیا چې بغاوت کوي نو حد کوي. دا د سولازو غیرت نه منم، خلق چې غیرت کوي نو حد کوي. او شونډې پکې ولړي جوټۍ کړي او ماته چې شربت کوي نو حد کوي. مخکې به یې تش بریتونه ووهل اوس چې اجامت کوي نو حد کوي. او ماته پکې سترګې د چا یاد کړي شیخ چې تلاوت کوي نو حد کوي. ماته پکې سترګې د چا یاد کړي شیخ چې تلاوت کوي نو حد کوي. سر را باندې کی دی وای مزخه ماته چې منت کوي نو حد کوي. او ستاسو کور کې سر د منظر پاتې شو ګوره عبادت کوي نو حد کوي.